بس انا ما كدنيش تاني اكتشفت فينا شو الله نبقى شهر طب لو اللي واطني ولدها امور مانا مخيراك وقيش بي ما خديه توقورة خليشة تخبك ما شرينا وانا مخيش نتطالب بيازة دركما لاسكا لقد اخلك ولا امر كي وصفوك لاسكا خديه بدنا خلاسكا تا په غزيګه دا لګره ګمرا والی ها واده وګوره وخت ها دې مخاندا مخاندا رزق تکې نه وخاندې امورو لا ولا مورو وچا وچا یې پرخه یا مورا سبې دا والا نن می اتیا روپۍ کړی دي نو وسته په کوم لس روپۍ ته په جوړ لګولې دي اے مورو نن می دلته پوره 2000 روپۍ راوړې 2000 2000 روپۍ دې کومې پاتې کړې یاره مور دې بيزو کنډک را روانو څو بيزو کنډکو ها اولاد نه لاله ته ته خوشي یو ما او چې دزې شو کړم چې د خپې نه می راوړې ها era moro cara e sangue me raul eu de roupa tá me esperando agora o moro oi faz que tá poder pagar mais para mim oi dala la la tu pode que pode chalei ne qual ele chat também a quando tu não tá que speed a quando que bura na zari chap chai a tol zang zang e a tá saca que sendo para tapar que eu vou pagar de que te rego tá falando que não tá que tá que tá que tá que tá que é de roma da jureja o da que gama تا ډوډۍ نه واغسته ما غلې غلې او تا دې وچکا ولا ودي چکا ولا تا به خوده مړې فرک نه دغه ځای ته امبولې خوده دې وري وي دا یې ستانه واړې دې وکاندې در پوری خوده دې دا دا تا وته مور وبته ته نو ستا ډیرانو باندې ته کنه مزرې ته مار ما هاي هونته کیته نو دا واړه خو ما کم کړی وری که چې ماری کوم غسان دې لا سترګه را پیدا یا مورو زنه چپچا حساب کې نه کتا کې کلس یا ودانا ها اگر او شندان خو پکې نشته هغه غ شنده ترور نه ده ها داګه خاون کراچی ته تو ناګي دې به زما سره شپو کې وای شنده ترور یا سمی چیزا ما سارا باش پا بگی ولی دا ما غیره نا وڑه مو او گوره برتا اخی تا وای ویزان لبا چی را بڑا ولی چپا چون چون گوله ای خوری دا ما غیره نا وڑا بڑه تو دانا ورش با دس چل با سر بگی چا کره دنه گوله ای با بیاو خوری زرزا بارا نکه دا گوله ای تی بس بگی ها بازو زنگا پرکا زرزا دا پلار پشاندی زولا زولا بگی گا امینا چی و توای چی زر کور تراشی خامو خا اللہ دی گلو گل زار کا تا دانگا دا را چو کرا گوڑے خمو مو چو چو کور چا را کتا را دا دا کور لی کم نی پتا ما کم بمبو کیشی بی پتا یا پاکا دا خوی تالا بولی بچولی تالا بپای در کم خا تا تو خیگی تا دیکی مرچا کے دی دا صدا اندوانو پشانتی کی نی جدا جدا پچا مرا مرچے دا دی پاشی دا دی پاشی دیکھ باشی یہ دیکھ دیکھ باشی پسی ارے خدای پاکا ارے خدای پاکا منگورا کے مسارت نگی دی چرگانو بچی تی خدی کچھ دانی و تواچے یو زیتر آگون کی اے پوی نمات رکھ دائیں گے بولے اگر ما شن دے لو سڑے یہ لو سڑے یہ پیسے دی مال لگڑی وہ دستر من دے ہو پیلا پو مال تے دور روپے آگا
دا خو دې شینا سره ما چې نه راوړي بل چا چې راوړي غلی نه سي چې په بازار کې زی نو تاسو پر مرده لاندې ټوخې مګو نو بیا درې ورځې بجلی دما هر څړې مونږ ته خیرې کولې خدای دې داغه دا غرې چتا نو لارو مزدورو کوم نه ټوړې تم نه پری دې ها ها یو ورو پاسې بس کې زی سملې تم څه باندې مچو بیا په قدار زی هغه خپل پټ کټ تخې جوړې کړې لما کټ چې ته نه خې جوړې مورو زم زم او دکې کا مها دا ورزا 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 دا سکے دا څه دا انګریزي ټا تر تکې الله ورش دا څه دا څه پس لور یار باندې ګورې چې د پینزور په لوټه نوم رکھ چې کو پینزور په لوټه نوم رکھ چې خلي اوړه میرا اوړو ها او حاجی صاحب روانه انګ راو چې دې دروازې ته شم نه سفیم پر املا کې ټک وشو ټک وشو بلې خدای پاکا ستانه وس په اخر کې ټک ټکې چا پور چې وې دې او چې کینی جوم بټک کې او چې پاسي جوم بټک کې ستان د خندا شم دا سړیا دا وړ دې بیا دا غا ټرک ته سر دار وړل کو د دکان کې دی واغستل خزي ارزان وړل دي دا ټرک نه میرا وړو د کوړ دې بیا راوړو وې بیا ته دلته ته څه کېده وسو ترا پس بیا دا وړ راوړل دا وړل دا چوکر دي ټول یا مسلمانا ته ګورې نو د دې وړو د لاته زدي وړو ته پرتګیا اگست اگست نه چما خدای له زوره خبر نه خواسي رضانه لیکي درې خدای دې په دې وړو والا ورانه کی چې صحیح وړ په ګودامونو کې کیتی هغه دې مګیا منګا کانو کړی او دا کل چوکر په مونږ غریبانو وړای دا خبرې پرې ډوړې راوړل او کې شی ما دستی کو ګوډای دل سره واده ما شل زره مینه ته وې چې دې وړونه دا چنجو دوا یا نه راوړه هغه ته وړه ټینګيږي په دوی مورز بورې ختمې خدي خوري دې په خیر کا را وړم را وړم یو بس سره دلو یم را وړم دلو چا نه راوړي زما پرې خېړه کې قلاره وې چنجي دې را پکې چنجي بس کا بس کا چنجي دې پتا کې پتا کې وخه کم نه چنجي خو وخه کړی دا خو ټول ټوکی دي پتا کې چنجي نشتا خو د شپې ودای خو دې واز پرتې چې ته مونږ ګورې به نه ستن نه تلې ځان ته مونږ کانو لټ کېدا دا خبرې پرې راخه دې یو پیاله چیرې راو چې چې دا دوا چا وا یو خدای نو خدا سن سکه کډو اډای نه جوړې ته بیا دې وون کړه رښتا وس ته مان راځي چې روغ خبرې شړېو کې نه دمش مار دې میرې نه رسپګو دا رو راوړا هدا یې زم چې سار په دا راوړم خو رسپګو دا وایې اگر جوتی سیجے رانی ورے دے رانا چلے چلیے وہ چھ ٹوٹ دی لگ سب رو گئی نہ سوار تے میں پری دی یا خدا یا پاک استا جو سڑو دا سا دتی کچھ چے وس گئی دودا دا طاقت تا گولے بس کی دے درجا